يا الله زما په دې زمونو کې د اتفاق او مینا محبت دا شانتي قائم او دایمو ساتي خدایا يا رب العالمين زما د خوشاله دا کو د بد نه سره ساتي يا الله زما د مشر دې په ځل کې د کشرانو روند لپاره د مینا محبت د کشن قائم او دایم لري يا رب العالمين زما مشر سوی د خپلې سوی خاوند کې يا الله پلیز وی ولا ورک یا رب العالمین آمین خادو و بعد شگوری نن چه می قادر زوی راشی نو پیسی بطی والی چرا تا لی رخ داکتر رخوری دا چی لاشتی دلوکم چه جولی دی تا خوشالو دکشی مور بی بی تا سوما داکتر راو نمی لاجو کن خو زمان نا بچه نا نو می دا که دلی کنا دا اللہ دیر غد غفور رحیم دی انشاءاللہ یو روز با زمین دا کن خوشالو دکشی موری موري مبارك امشا نن ما ستاسو خوب پورا کو دزویا دسو خوب موري دا کور چې کوم پیسو کې دالا شیو نن ما غا پیسې ختم کی اوس دا کور زمون شو اوه بچیا پرتا نه قربان تا نظر یا لاستا لاک لاک شکر دتایا آموزه غیر دماغ با موبایل بانی بلا وارد کرده. اینا کسی؟ باشه من کاری مارو چه دیزی میگم خونه خواهم کم. دیر است. شما کاری به چی می؟ آجا زمی بودی چه سر کارو باید شروع کنم شما. خود به پیسو کمی جرای سر. ضرور نمیاد وارد کنه ولی اگه سر نیست اس. یار من رونو سر بچه سمر پیسی. اگهیم پل کورو آگسته. زیت سعی نوره پیسی وارم. اشنا د پیسو نه بهر کاروبار نه کیږي او زما خپل پوزیشن ډیر ګډ وړ دی سو هکول غواړي یار ځکه چې په ما مخکم ډیر زموږ یې نه روانې از اشنا زه در نه لاړم زما را کار ته نه زه لاړم مشه روانې بچیا ستا دې مبارک شي بابا ستا سم دې مبارک شي بابا خور لمه لګ موبایل ورته خور دې غوان ته کې دنه لټلې دا خو بابا چې څنګه غراش ورته وای چې ما ته فورن کړی دي ټیک ده خدا لوري ما نه کومه پخې ما ډېر غوسه وا او زلته په خبرم او جانا اوس مو د خیر صدا کوړم زمو خپل شو زه خو وین چې مور ته وای چې ورندار دې کله چې ستاده واده د نیټه خبره وسره وي خبر خو دې خو کړه خو یا ما ته بزانم بدینه کاری چې زبا په خپل خپل باندې مور ته ویم چې لاړ شه او زما نه ټو غواړه خدا کار بدل سوکې دا به ته کې کنه او دا به سبا پتا باندې مر روانه ده تار به بیا سوکې یار والله چې ما چې اوس مور سره خبر وکم نرګس یا نرګس لوري راشه کنه مټای روړه چې مورې دایما مورد دا واخه تاسو مټای او زما سلامونه پاګې خامخا وایي مورې سلامونه باندې دې ما خو هم چې مټای بل یو سم زیر پیرا خوشاله یو کوم خپل مولا خوګه کما مورې چرته روان بچي دروانداري کرا دې سم ویم چې د کور د خوشاله خبر وته وورو او چې خپل مولا خوګه کما مورې که زما مړي نو زیارت ګل ما باندې درخان د وادن یې ټمرا واخله تاسو وېسوې مورې زبا په کیسه وې چې څنګه تاسو خو هینو اس بیا ته اس غم مکوا اغه خو د مخکې نه تیارو خو ما منې کړو ما به د ویچ دا پور په خپل نوم کو نو بیا به راځم نه ټا بل نه واړم راځم نو چې تا راځم ټیکسي وکړه راځه بچیا ته مناسي کار وکړه چې تلار شو یو دره کاته نه پرته چل
لاري دا کار پخېږي. خوره کینو کچی پدې خبر ډېر ځه خوشاله شو. خوروره سیو خبرې لراغلې. او یا خورې څه خبر؟ خوره کتا ته یا شي نو ما تا ته یو خبره کړې و. چې کله دا کور مو په خپل مخ پوه زه به تاله له نجلۍ له واده نېټه غواړم. خورې ما ته بالکل یاد دي او بیارو بنا زما په کور کې ستاسو امانت دی. شکلم جن راوستو رو بینه پڑو لیا کیا رو را اللہ دی دیر دیر خوشا لکا زخمیم چی دا دیر آروانی میاش خالی فر مخنی خوری شکل استاسو خو خیب خدا سو بچی لقادر خان ما ترو لیا خیر شاہ سدا پار دیرین کو روزنی جا تو آیا جستا پلار تمام اور سے جواب ہو مات سے پتہ دا ورے تو کر کے نہیں ویسے ما پچی پکھولی تیرا تو ہے چمور دسے لرا کھلے وا مور نو وے چڑے رو جو اسوی تاس دا پوسٹ نے نر گئی تا پوسٹ در گئی وا لیدا تو پوس کو ستامو په ټلیفون هم کولی شو ولی ته زما د مور پر اتک باندې خوشاله نه تا ته څنګه خبرې کې ستامو خو دا سیدل ک زما خپل مور ادا بس ټیک شو زه فون بندو پام کو چې فون بند نه کې زه ورته ویم چې ستامو سره راغلې وا پلار می زمو د واده نیټه ورکړل خبر تو پتا وا خودی اسی دا خبر ہو دو لا خوری تے شاپر کس نے دا ادھر موتا نے کپڑے اگسے خود دا شکار کو چیزو ٹیلر نے چدارا تزر زرو گئی مالے کپڑے اگسے ہوا تا لے اگسے خوری تو بابا تو ہوا ہے کنا چما تا سر پری تھی زبر تے او سورج تے رتا دس کار کو کچھ بابا ون دزان سر بوجو زکہ چبل تے وائس تے کسنگ بابا بڑے بنے زو بچے بس دا دوا کوا چې دا خور دې خدای د خپل پورې کې چې زما د وګو نه دا بوج کوشي چې را روان کار ته دې اج ته زلار شه خو بابا زه تا یوازې نشم پرې غوستې بچی لوریانه خو د پردي کور امانت دي یو ورځ به خامخا د دې کور نه ته په سره ډول کې ځې بابا ته زغم مکوه د سلما د پاره به زه یو ښه کورنۍ ګورم دا سې خوشاله کوم په باندې تاسو غواړئ ولې داسې خپه ولاړ لالا نو ته پلا ډېر زیات یاست لالا که زمون پلا نن ژوند دی زمون دا خوشالي ده نو راو سیوا دا دې زمانه هم نه هېري پام کوي چې د مور په مخ دا ذکر نه کوي ولې چې مور بډېره خپه شي لالا تاسو شان نور دې پاک
هر چاله ورکی ازا راځي مور به انتظار کوي کور ته لاړ نرګس ګری ما سره به بازار ته خامخا ځي مورې زه څنګه لاړ شم ما په ماشین لګولې کپړې وینځو یلورې بیم روبینې له به د واده جوړو ته وخه او دا هغه مخې به بیا خور کړه لاړ شي ابو بیا د ځان سره راولې په واده کې خو بس یو دوه ورځې پاتې دي اسې مورې ما تاسو نیو ته پوښتنه کوم څه پوښتنه کوي مون تا راتوي چې د کالیم څخه بندوبست کړو کنه مورې بیګم سره دې خبرې نه حیدر خان زوی مې راځي دې له دې پیسې را ټولې کارې مې ولکه شې چولې دې ځان مې بیګم کړې دار سنا بیا وړې راکړه مور ته ته ورګه زه راځم ساده شه باندې تا دې کواله دا وخت دی ماما مور میویل چی ستاسو ما سره سکار او بچی ماویل چی د نکاح نو مخ کی وسو خبر دی چا غ بخپل وای ماما سره خبره ده ور بچی ما دا ویل کنه چی تاسو چې ما دی لور ته سم ور کوي هغه هم د ستاسو کور ته ځی کنه ماما کوله خبره کوا خبره صدا خبره ده دا بچی چی حیدر خان د خپل حساب زما د لور په ما تاسو خو بالکل مونږ سره لکه د پردو په شان خبرې شروع بچی ما خو دا څه غلطه خبرو نه کړ دا خو زما د لور حق دی ماما دا څه خبر خو تاسو مخکې کله نه و کړی بچی مخکې دا پور تاسو سره غاڼو او اوس د خیر ستاسو دا پور خپل شو دې کې به څه د مالور پسې خامہ حالی کړی دا ماما چې څنګه ته وي او ماغه سی وو حاضر خانه کله چې زه دې پور تر واده کیدم نو زما په لاره تاسو نه داسې هیڅ ډیمانډ نه کړې بیا د روبینې پلا ولې تاسو نه ډیمانډ نه کړې سما خزر وای سما خزر دا وای چې دا وای نظر سمو په دې پور دی او د دې کور کاغذونه اوس هم دا کس په نامه دي چې چا دا کور ما صرف د کور پیسې ورکړي ما سره د انتقال پیسې نه وي زه څنګه دا کور د حیدر خان په نامه کوم نو ته اوس د روبینې پلار ته څه جواب ورکړي دا غیر کده فکر اوسه دا غیر سوچ ما کړې دا د واده ټول شاپینګ خو پوره شو کنه دا بیا رزه دلته کې رسده پاره راغلم تا هو دا کړی دی کنه دوستانه دا د پوس کومه زه خپل خځه د پاره ستو کوه ګوره آشنا ما خو ول د سرو لا کټه کوستو خو ته دا سه چلو کا ته ول کوت ما واله سرو ګلو یار ما خو چی موبایل به ول واله پام کوه چې موبایل ورته وانه خلی بیا به یو منټ مم د سینې پرې دی هلو چرته هلو چرته یو کار وکم کنه موبایل به ول واخلم او از لوډ به ورته نه کوم آشنا مام داسی ویل خو ته دا خزه نه پیجنې دا به په ګوتو غړې په ګوتا د خاوند د جیب نه دسی پیسې و باسي چې خوې بم پینې شي یا دا سه مړه ته سره یاره سړیا درا د چې در ما سام خدا حیدر خان دنم دے ولی تا کور حیدر خان پسی لکھلے ماما تا دے کور کاغذون اوسم دا غتن پنا مدی چا سر چدا کور گانو دا وادا پا کھرو ہوا تو نمونگ دا کور کاغذون اے چا پنا مکلی ندی ماما رور میں سی ہوئی چی کل حیدر خان وادوشی آب اخبری سست ساز دلوک پنا مدی ٹھیک دا بچے دکھو بس تاسو پا خورا باندی یکینو کم خوشی بیتا سن دا اخبر لو سر تو رسل تاسو بے فکر ہو سی ماما سنگا تاسو آئے او مغاسی بکی خبره مخکې ولې نه کوله
ویم دا خبر دی پدی زی ختم کا دا دین را تو اس مسئلہ جوڑا نکی دا خبر از چر تو اس پاسان ختمو اس خدا خبر شروع شو دا باندې چې زما د مور او د ورندار ډیر خدمت وکړ او هغه تنه ډیر زیات خوشاله دا خو زما فرض و او بیا دا خو سفر دی کور نه دی زموږ خپل کور دی جدا دا سوی زخو با تباش اما ما خود اخپلو پیسو سرا سرا دا یو بل لکر زمرا خشتی دی قادر خان زرشتی آده اما زمونگا توری موبیلی تا بیخور پی اخور پاندولی بلی خی جدا سب او شاید تا سوی اما ما خود آغا را پینزل که روپی کرز را خشتی دی او سبا دا آغا نیتلا سب او سغلا دا پیسی دا کم زینا برا برو خوری کستا خواه خوی گران دبا دا سلما زن سر ضرورا سو ویم چی اسور وزیر تنتا نور میتی تو تا گوری بس خوشاله ده اور استا خبر هو ټیک ده انت زما خپل کول خوشی دي خدا روزه څنګه استا خو خیر بابا نن شپه دیو کی سبا به انسان سره درولم خدا خوري څنګه استا دو پخای زما اوس لاړ اوما خدای خرورا اوما بابا ګوري مال خو یو یادې ټول شهر چې پخکا کوچې کې کله ډیره خبره وایي نو جمعه خان کاکا خیر شه چرته روان مصور خان بچا کور ته دم ما خو د ګجر نه ستو د پاره تازه پیر اورل ما خو ویل چې بم سو او غب شپ هم لګو بچا کور کې مسوک نشته بیا به کله راشم ما خویل چې مون کړه به شپه کړه او چې ته کور خوشې دي نو بیا دې نه سارو کیا راځم بدر کرا و درې شپې بدر کرا کوم زال لازم من شګه کړی امال او یو مرګری سره مې کاروبار خبره کړې ده هغه وی چې 2000 روپۍ پیدا کا بیا به ځان سره شریک کوم نو دا خو ډیره ښه خبره ده وزه دا 2000 روپۍ د قدر ورو نسنګ هواړم هیدرا ته یو کار وکا چې په تعلق خپل کالی درکم هغه ته خرج کا او ځان ته به کاروبار روان کا دا خبره صحیح ده خو زموږ د واده خو یو هفته کیږي دا خلک بسوي کله چې دا سپیر زموږ دې کور ته راواده شوې که نه ته زموږ په دې کور باندې د غمونو بارانونه شروع شوي ته دا خبرې پرېږده ما سره خو دا غم دی چې سبا به شاید 45 روپۍ د کوم ځای نه پیدا کړو خو تا به دا دومره ډېرې پیسې څوک درکوي ته یو کار وکړه خپل کور ته لاړه شه او لاړ کړه چې د قادر خان یو 45 روپۍ پکار دي زما غلی 45 روپۍ ډېر زر واپس ورکړم خو ماته پته ده زما پلار سره به دومره پیسې نه وي که زما منی کنه نو ته دې دا پیسې د خپل ورور ایدر نه غواړه تا ته ښه پته ده چې موږ ورونو سره څه پیسې وي هغه موږ په دې واده ونه بولې اوس به ایدر سره څه وي چې ماته راځي هغه سره خو پیسې نشته دی خو ښځې سره خو شته که نه ښځې سره مطلب مې دا دی چې ښځې سره خو کالی شته که نه زه بابا ته څنګه یم چې ما دې د خپلې ښځې کالی راکړه اوف خدای پاک ته داسې کار وکړه چې مور ته دې ووایه مور دی هغه ته وګوره ته د مور خبره به دې لازمي مني
ما بلد او غوالا داگه کرات دو سر بزمو دا کور نورم ودان شی موری دا خود ما کارم شی مالا سلو وادا تاو یس بیا نوزر را نکم سبالا دولی روڑم ایدن بدل او کم وادا بدل اقل او کم چه تخیری تا پخلو خود ریگی موری جسن نستاسو خود موری خیر خدای بچیا مور خیر چرته ده زما چې د دوبه نه کوم موبایل را روانه وي هغه ټوله په ایرپورټ کې کسٹم والے ونی وي وی دو بچما یا بچی دا څه وي مور دې موبایل لپاره ما دې عمر ګری نه پینځل کړو به کار نو ما غشتې وي او سبا دا هغه پیسو نه ټدا بچیا نو ته مو څه کې هاو دا دونه غټه پیسې به ته په یو مس کې نه کمزې نه پیدا کې مور کاغدن تزنی میں پیسی ہوں اور کم کنا تو دا خلا بھی بگوند شی جو لس پنزل لسولو دے بسبار ما تو کی پا دونا ٹائم کے بزا آغا تنور پیسی را پیدا کما یزویا ما خود اخبل بور کا بندہ پارا شیل پنزیش ضرور روپے لیتی کپا دینے بچیا کار کیے گی نو دا والا مورے پا دیشل پنزیش ضرور روپو بانے زما کار چھڑ تا کیے گی یزویا تو دا پیسی پا تارا کم زینا پیدا کے مورے کتو خوانو دا پیسی ما تا پیدا کولے شی یا بچیا چالا لارا شو چاہتا فریادو کم دا جانو غوارا حیدر خان نا حیدر خان نا یز بھی داغ غریب سر سدی موری داغ تو آیا چاہ غز ما دا پارا دا خپل خزی نکالی غوار یز بھی داغی دا وادو خلا یو سور وزر شوی ها خلا نامی دا ہو دا خلق برا پوری خان دی موری دا خوز منگ دا کور خبر دا که سبا ما اغدن تا پیسی ور نکی نو دا طول خلق ما پوری خان دی خدا زویا سب استاد پارا ایدر خان سر خبر او کم خو و موری ما دا پتا دا اپتا تا انکار نشی کولی او بیا پا دی پینزل نسورسو که دن دن نبا دا اخا خزی تا امده غصی نور کالی جون کم موری ما پا یقین ساتا اغا تا خام خا دا کالی وای زما دا پارا بگو می برتا زویا خام خا با که زما سره دا پنځه لکه روپۍ وې که نه ما به دا پیسې خامخا قادر ته ورکړې وي بس پردی خو نه دی خوري لالا به څه کوي نن خو د هغې د پیسو ورکولو ورځ ده ما دې لالا پوه کړو هغه به اوس د خپل ورور نه پیسې قرض غواړي د هغه د ورور سره به دومره پیسې وي بابا قادر خان هم د خپل ورور دپاره ډېر څه کړي نو که اوس په هغه باندې سخت وخت راغلو نو ولې دوی به دې لاس اخلیسو دوی به ورسره مدد نه کوي خوري زه به ستاسو لپاره اوږدا دعا کوم چې الله دې ستاسو مسله حل کړي ښه ده بابا زه به اوس کور ته لاړه شم زما خوښې په کور کې یوازې ما خپل مور نن ولې دونه خپه ناسته ده خیر خو دی که نه مورې خیر چېرته دی بچی خبره هم څه داسې ده مورې داسې څه خبره ده ستا د ورور مال ونیولې شو داسې وایې مورې دا کله دا بېګا د شپې مورې دا خو به مې د لالا ډېر زیات نقصان شوی وي او بچی ورور دې ډېر زیات تاواني شوی دی هغه د یو سړي نه پنځه لکه روپۍ اخیستې دي او سبا د هغې سړي د پیسو نیټه ده داسې وایې مورې اوس به څه کېږي یسویه ته دې ضرور مدد کولی شې مورې که ما سره پیسې وي نو ما به ستا د وینا نه بغیر د لالا مدد کړی
وما سر پیسی نشتا یزویا کته د خپل خزینه دا کالی راواله اورور لیور کی خدا خدا مساله په هل کیږي بچي مور نو بینی مال پرون خپل کالی راکو چې دا ځان له خرج کو خپل کاروبار پر روان کا مو دې ځان نه پر روانه غستو نو ضرور د پاره د څنګه والم تاسو ما وایو زو تاسو ما وایو یا بچي ستا ته راغله د پاره سوال کوم واسه کې مور دل سره همیشه تام دې په دوغانو چت کړی او تاسو ما په سوال کې داخله کالی دې مورې څه سره فوکم کوا دا خپل سره در نه قربانو یا زورا نور دې راز را لوس کړی چې په پنځل نه سر وزو کې بدل نه دن نظم دا سر بل کالی ستاسو له جوړ مورې زو زم وبنينه كالي راخلم منصور خان په خیر راغلی. خدای دې وبخښه. اورندار ته نو وایي چې منصور خان در بس راغلی. راځه چې کور ته ځو. اخو مې پلار سره اوس لاړه. اوهو زه خو لیټ شوم. ته راځه چې اوس کا. نه نه زه کور ته نشم درتلی. بیا به د کلي داخله څه وایي. اسې نه چې خپل کور ته لاړ شي او بیا مې کور ته وایي چې ستاسو کور ته درغلی او چاله ته چې اوس ته ته مونږ ته. ستاسو لاس چې بس کم چې کله ته زمون کور ته راځي. چې الله مال ستا انتخاب نه کړی دی وینې تا ثابت کړ چې ته د یو پښتون سړي دی او زه تا سره لوس کوم زه به تا له ډېر زر د دین حق الهي کوم زما کالی خو ته ها دا کالی والا او رول له دیور کا چپل مسله پیدا دا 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 مسئله دې حل کړه خو دې خو زما مسئله نشي حل کېدې خو دا کارداري خوله به ضرور بند شي زما هم دغه وسه دا ده اوه مورې دا د کور خبرې دي اول دا بهر مسئله حل کو دې سره بیا ګورو یو خبره تا کوم خپکی کی خوبه نه یار ته زما دوسی څه بس تا په خبره ولی خپکی کوم وایا څه خبره ده منصور خان رورا چې تر سو پورې د امور جمدی دا کارونداریان به دیم خدمت کوي او په دې رور بم غانه خدای مکه چرته د مور د سترګې پټو شوی نه بیا به دې په خپل کور کې مګورې سي نه ما سره زما نه د خپل ځان نم زیاته مینه کوي او پاتې شو زما د عمر خبره زما عمر دې مله پک زما مور لورتي استاد مشوره ډیر ډیر مهرباني Tamam diyorlar.
مونږ باندې تیر شوی دی ما خو دل ډیره خشته مشورې درکې ته نه پويګي بچا ما دې زړه راغلا کنه نای مو بابا راغله ما حال ته دنه مسلمان ته لګو خپل قبول دی را پارلی شو دا وخت مونږه تاسو مو خپل خواږه دی بابا تاسو مو خپل کړه پوری مبارک شه پوری ډیره نو مبارک شه پوری مبارک شه تاسو مبارک شه پوری مبارک شه زما خان اور ستاسو مبارک شه تاسو ټول مبارک شه منډه ځکه در نور ته ویمه چې مالګه پیسې راکا ما سره د خرچې پیسې نشته دا پیسې ته لپاره مو پاړه مشر رو دې چرته شور ور سره ونه کې دې کې شور څه خبره غدا پاره ما ستا کالی خرڅ کو او پرون چې ته ما په کویدنه کې بغیر د کالی نه وریدي تا ته پته چې په ما ستیر شو نه زه کوم پردو کرا تلو ما اخو زموږ خپل کویدنه ما ټول زموږ خپل پهلوانو بارو خو پکې سو کوم نو چې ته په دونه غوسه شوي ته چپ ته ما ته دغه وکالت مکو زده نه کینا سلمى سلن دي رزيا تا خوشالي ما چستا کوئی دن منصور سرور کا پوری زم نن ډیره خوشاله چې کم کور کی زما پوری زبو ما ها پور کی ودی ته اوس پدی پور باندې سمون د دوالو پوینتو حق شو خبر ہونے کی د پلان د مرنه پس تا په تعلیم باندې ستا په واده باندې خرچي چاو کی دا ماو کی ما خلالا د موږ چې بار کار کو او طالب هم د پیسې وروړي هغه پیسې څه پیسې نه وي دا سمه ته سره کړی صرف دا 2 لک روپے کمه چې تما ته نه غنه کې ته چې په دې کم کور کې بغیر د کری پروتي دا زما دې زما او کزو غوړم نه تا دې کو نه پسې کندونو کې وباسره شپ پسې کندونو کې سر دا کو صرف ستای پدی کور کې زمون سیسه نشته ما سره بیا دې څه خبر ونه کی زدي نور پدی کور کې یو ملت هم نشم برداشت کولای و دا لا ته خو چې دا کور زما دې کنا خو یو خبر زما مورا زبا دې جرګی ته کینو جرګی ته ځان دې بوته دا ما په پچاګه کې کینې خیر خدے در علا وینه اوس پینه شو هغه اوس هغه لاله پات نه دی هغه اوس یو خودغرض انسان دی خودغرض انسان نه بچی نه ته دل تو دریګه زه ورزم په خپل سره خبره کوم ما په دې کور کې ساګ بیږي اسی نه چې د لاسه مسوشي سنه کیا نه وکړي
پیرور د پاره تاسو سونه کړل هو د لګو پیسو د پاره د تاسو مر بي عزت وکړه یزویا تا دې روح ته څه ویلې دي هغه خو وېز د کور پرېدم مورې هغه دې لګو پیسو د پاره زما ډېره بي عزت وکړه خطابو ته کور نه پریښودو ما پسې به د سوال جواب کړی و عملته چې همدا مسله غوره کړې وه بابا مور هم ورته وې خو ته د چا نه منله تاسو ولې نه پوهېږې هغه زما ډېره بې عزتي وکړه تاسو دا هر څه ماته پرېږدي زه هغه له ورځم او په خپله ورسره خبره کوم امید دی چې هغه به زما خبره کوزه غزار نه کړي ماما ته به نه ورځې زه به اوس دا خبره په جرګه کې کوم څو ته به اوس د خپل کور خبرې جرګو ته وباسې د کلي داخله ځان پورې خاندې زم غواړم چې قادر خان پورې د کلي داخله وخاندي د خلکو په مخ کې د ځان نه ډېر ښه انسان جوړ کړی دی او په منځ کې د خلکو حقونه وایي صبر وکړه بچې چې مور دې راشي بیا به دا فیصله ټیک ده ماما چې څنګه ستاسو خوښه ورو دا کور یوازې د هغې نه دی دا زموږ د درې واړو ورونو دی منصور خانه دا رور دې پوهی کا بابي الله بار څه ټیک کړي راځی درخانه چې کور ته ځو منصور خانه ضد مه کوه زه اوس هغه کور ته نشم تللی تا سره د مور غم نشته یې مور هلته ستا په غم کې ژاړي د مور نه مې څوک نشي منې کولې منصور خانه زما چې کله زړه یې زه به کور ته مور له ځم زه به جمعه خان کاکا ته ویم خو زیارت ګل ماما ته به ویم چې ستاسو روغ وکړي زه غسر روغه نه کوم
اوس په زما او د هغه فیصله په جرګه کې کېږي. څه ته به دا خبره جرګې ته وباسې؟ که ته زما په ځای وي منصور خانه، نو تا به هم داسې کول. بیا زه ځم او مور ته ویم چې درخان خو دا خبره جرګې ته وباسله، او بابي ته مې هم دا رول پوهوه. زه خو چې د کلي نه راغلی یم په پوهولو ورته ستړی شوم، خو دې دي چې د چا مني نه. اده دې کور نه پخپله تللې او پخپل به هم دې کور ته راځي. بچی دومره ظالم مه جوړېږه، هغه ستا ورور دې زویا، خو بیا زه د هغه نه بغیر ژوند نشم تېرولی. او زما نه بغیر ژوند تېرولی شي. لالا ټوله غلطي ستا ده، تا هغې د خپلې پیسې ولې واپس ور نه کړې؟ بس ما ته د هغه سر مه وینځئ، چې دومره در باندې هغه ګران دی نو بیا تاسو ما ته لاړ شئ کوم ځای کې چې هغه دی. لالش دومره ړون کړی چې نن خپلې مور ته وایې چې د کوره ووځه. یس بیا نه مې ستا دولت پکار دی او نه مې ستا دا کور پکار دی. زما د خپلو بچو مینه پکار ده. مینه راځه یس بیا، راځه چې نن دا کور پرېږدو، راځه چې ځو. لالا بیا به ډېر ارمان وکړي. چې د مور نه بغیر دا شپه په ما څومره اوږده تېره شوه، چې کوم خوب مې مخړ ولو د مور مخ پر راته مخه مخه ته کېدو. خو خدای خبر چې د مور به مې سهر وي. رازه موری ایدر خانو سیادولی
بابچ موري ما ته پتا وا چې ته ما ته ضرور راځي راځي لا لا دوما خود غرضا شو چه اخبر مورم بخور رو شده ده دی ما خود من ده پر اخبر زوانی زرق لا اموره تهیش پی کرم کوا زبا دیر زر و دی کلی که ده کره کورونی سم و من دول با بکی وزی وزی خب جا زما پیر خوبا دوی سوکی تقسیم شو تا سمین بچی و غمیم سویده سدیر غری باج زخزم یا اللہ ما بدوم رگٹ امتحان کے خدا یا ما چوا یا اللہ ما چوا نوری تم مخفف کی گا اللہ مہربان باچا دی تو گورا منگا ٹول بیو نیو روز تا دی چد دلان دی اوزیو اس کو بدا غز علم کور تا بالکل نزو زکا چاګه زما مور پسرو ستر ګجړولې دا او کوګه مې درې پسرو ستر ګو نه جړو کنه ته زما نوم هم خیدر خان دی دا بچی انا زدا دا غواړم چې زما بچ دې په خپل توګه دی زما تاسو موري تاسو کې نه زما زم چې تاسو ته چیرې وړم درخانه اوری دلی میزی گرد پری خواه دو داوالی حالا چه مشوران ظالمان شی مکشوران با کور مجبوران پری دی باقر که درخان تا سر سدا سی ظلم کرده ره اغا ظالم زمانه دا خپل کور ایسو والا اغا وچی دا کور صرف و صرف زمان دی یاره درخان خود داسه انسان نده اغا داسه نجی کوله تا دا اغا دا ورکوتیواری دوسته او یو سوال جاو برطور سوا خیدر خان وی چه ما سر پجرگه که کینا وز بدی بار ما پجرگو که کینا نو کینا و سر جرگه که ولی تیتی سا یاریگی سو زده جرگی نه یاریگم خواه وز زده کورس تا پا نامه کما نو بیا با سر جرگی تا کینم که ده کاغذونو ده پر از سر پیسی نی کنه نو ما سر شتا پیسی پیسی خوب خام خام پا کاریگی خوزا اول زنده پا تورینا لیک پوی کما دیا بتانا پیسی والم اس خوب داکور سما پنوم کیگی اس تیمان دی کور تا سوک راش خوری قادر خان سو ماشوم نرے غبا کاغذون خام خواب اخبر نام کری کری دی کن کاغذون پا اخبر نام تولو خلکو تا پتا دا چی داکور دا دی دری وارو دی خوری ستا خبر بلکل ٹک دا قانون زمون خبره نه منی قانون ثبوت غواړي ثبوت او ثبوت د قادر خان سره دی نو بیا ټیک ده ماما قادر خان په جرګه کې په قرآن لاس کی دی چې دا کور صرف زما دی دا کور زما د خاون سره ګاڼ او د ګاڼې پیسې زما خاون ورکړې زه به یو ځل د قادر خان کار زم او دا سره خبره کاغه زما خبره ومنله خو ټیک ده او کوي نه منله نو پا جرگا کی بس پا خپلا کی نمو گوائی باور کوم بیا با جرگم زما گوائی منی او کالون بین منی داسی جانان والا یو قدر دان والا داسی جانان والا یو قدر دان والا
دجوان ماي غريتي دي تولو موري تاسو او دلتا ولي زدي كورتا نشم رات ليسا موري دا خستاسو خبال كور دي نن خو سډیر خوشاله خوشاله ښکاری موري خوشاله چلته ما پدی دومره وی کور کې یوازې ما یری دما بس اس دل تر عالم ځان سره می غانا ویلا بچی یو خبره وی اول خو د خوځې په نسب کې خپل کور نشته چې کله وړې نو می د پلار کور می خپل دی او چې بیا وعده شي نو می د خاون کور می خپل او چې زما په رنګ شي نو زما دې ته کور او شي بچی د دې کور د پاره چې ته دومره خوشحاله یې کنه نو دا کور به ستا نصیب نه شي ځکه چې کادر خان د دې کور د پاره خپل سکرونه او خپله مور پرېښوده نو سبا تا پرېښودې شي هغه ته د دې کور د پاره وارث پکار دی وارث او خبره دی وارس ته پاره پتا بل خزل ضرور کوي زما دا خبره په دې خپل پلو پسې لکه وتړه بچی ځان د دوزخ په اور کې مسوا زوا الله تعالی انسان ته خپل حق بخي خو د خپل بني ادم حق چرم نه بخي بچی زما یم او مور ته خپل بچو خې ګڼه غواړي سما په دې خبر باندې ضرور عمل وکړه اوس زم تا کور د ستو بارش څه به د خپلو بچو سره چاته د کرایې په جنګړه کې وخت تیر کړم سم خبر اوس خو زه مور ستا په کار کې یار زه ځان ته خپه نه یم زه مور ته خپه یم هغه مونږ سره په هغه کور کې څومره خوشحاله وه اوس به هغه مونږ سره در په در کورې په سر چرته ګرځي زه خو وایم چې په دغه علاقه کې ځان ته د کرایه کور نیسو
او دغه کوشش پتو چې خپل مور خوشاله وساتي. دا خبره مې د خوښه شوه. هم په دې لکه کې به ځان ته کور ګورو، کم از کم داغې لالچي انسان مخ خو به نه ګورو. که نه ګوره خورې، دا ګوره خو تا په خپله مرتبه باندې قادر له ورکو، نو دې کې اوس مونږ هېڅ هم نشو ویلي. قادر ډېر بدقسمته دی، د خپلو دواګانو ځای ورک کړو. وروره، هغه اوس هم زما په دواګانو کښې، خو ما دا نه غوښتل چې دا رونه دې د دې کور دپاره د وینه دښمنان شي. دادا بچه دن نرازم خدای دا پاره تاسو ما معاف کړئ، که تاسو زه معاف نه کړو زه خو به مړ شم، مړ شم. مونږ نه کمې خبرې مافي غواړي، مافي خو له هغه چا نه غواړم د چا چې تا زړونه ازار کړي. دا تلو نفس زغبل ځان سره په جنگ وم، چې ما نه څنګه دونه خود غرضه انسان جوړ شو چې ما د یو کور دپاره خپله مور خپل جنت د کور نه بهر کو. مورې زما داسې کور نه دی په کار چې کوم کې زما مور نه وي، زما د بچو په شان رونه نه وي.
اے خلقو دا دنیا فانی دا تخپل رشتو قدر اوکے تچا حق موخے دا محلونا دا جیدادونا دا ہر سب پاتی دی بل امال صحیح انسان سرچ قبر تسی صرف پل نیک امال بسی چا مال مخوی نو دا دنیا ممخدا او وار دنیا بممخوی دا مشرانو ویلی تمام یوٹیوبرز کے لیے خوش خبری, اگر آپ کا یوٹیوب پر چینل ہے اور آپ اس کے ذریعے پیسے کمانا چاہتے ہیں مگر 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم پورا کرنا آپ کو مشکل لگ رہا ہے یا چینل مونٹائز کرنا چاہتے ہیں مگر کر نہیں پا رہے تو فکر کس بات کی, ابھی احمد ایڈورٹائزر سے رابطہ کریں اور نہایت مناسب قیمت پر اپنے چینل کے لیے نان ڈراپ 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم حاصل کر کے ہم سے اپنے چینل کو 100% مونیٹائز کرا کر چینل سے پیسے کمانا شروع کر دیں. اگر آپ مونیٹائز چینل بیچنا یا خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارے ہاں 1K سبسکرائبر سے لے کر 1 million سبس تک مونیٹائز چینل کی خرید و فروخت بھی کی جاتی ہے. اس کے علاوہ یوٹیوب اور ایڈسنس کے ہر قسم کے مسئلے کے حل کے لیے ہم سے ابھی رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0333968753 0346909298.